For more videos, please subscribe our channel. دي شاروخان جون ليك سلام عليكم خير زفرين المريل انفو باك چينل سخة دي بيوغرافي عروان نوي او جالب ويديو سري تاسو زرانو مينوالو كچو پڑكي إلا جي ويديو تر پايا وگوري او فن ورسخة واخلي شاروخان دي 1915 ميلادي کال دي نومبر مياشت پا دوائم نيتا دي اندوستان پا يو مسلماني او امدارنگا پختنه کورانه که زيگه دلائده دي شاروخان پلار مير تاج محمد پا حقوق برخه که دي لسان سرکا چه زده کرده دي نوموڑه پا شپاگ جبو فارسی، سانسکریت، پختو، هندی، پنجابی او انگلیسی خبری کوله شي او هغه پا پیخور که یو لفعال اشخاص خو هندوستان ته خپلواکی وګټله او مخکې له دې چې هندوستان وویشل شي او د پاکستان په نوم نوی هیواد جوړ شي نو هغه او کورنۍ یې له پېښور څخه ډهلي ته کډه شول نو دا چې ځینې خلک شاروخان پښتون او افغان بولي هغوی سم وایي ځکه مخکې پېښور هم د افغانستان برخه وه نو شاروخان افغان ده همدارنګه مور یې فاطمه هم مسلمانه او د راولپنډۍ اوسېدونکې وه د شاروخان د کورنۍ اقتصادي وضع په منځنۍ کچه کې وه اوس شاروخان په هندوستان کې یو له میلیاردرانو څخه حسابېږي او یو له هغو ستورو څخه ده چې له هر فلم څخه تر ټولو ډېر فیس اخلي شاروخان په لومړیو کې له زده کړو او ورزش سره ډېره مینه درلوده نو ټولو به ګمان کوه شاروخان به په تحصیلي برخه کې یا هم د ورزش په برخه کې پرمختګ وکړي او د خپلې کورنۍ په خوښه یې د ډهلي په یو ستر پوهنتون کې د اقتصاد په برخه کې زده کړې وکړي شاروخان چې کله 13 کلن و نو د میرمن ګوري سره معرفي شو میرمن ګوري هغه وخت یوازې 14 کلنه وه چې دا معرفت د دې لامل شو چې دوی څو کاله وروسته سره واده وکړي په لومړیو کې میرمن ګوري د شاروخان له کار کولو څخه د فلم جوړولو په صنعت کې سخته مخالفه وه خو وروسته دغه چې شاروخان په څو پرله پسې فلمونو کې بریالی او نامتو شو نو میرمن ګوري هم ورسره موافقه شوه او د شاروخان لا هڅول یې پیل کړل شاروخان او میرمن ګوري درې اولادونه دي چې دوه زامن او یوه لور لري د نوموړي مشر زوی آریان خان نومېږي لور یې سوهانا نومېږي او همدارنګه کشر زوی یې ابران خان نومېږي شاروخان د بالیوډ سینما یو له درې نامتو خانانو څخه ده چې تقریبا څه باندې دوه لسیزې په بالیوډ سینما کې فلمونه جوړوي اوس به د شاروخان په هکله ځینې حقایق درته ووایم چې د هغه د مینهوالو په اند دا حقایق جالب بلل کیږي شاروخان مخکې له دې چې د فلم جوړولو نړۍ ته راشي دا فکر هغه نه کاوه چې نوموړی به د بالیوډ په برخه کې دومره پرمختګ وکړي ځکه هغه په دې هڅه کې و چې یا د هندوستان فوج ته ولاړ شي او یا هم د کرکټ په برخه کې پرمختګ وکړي او یو ښه کرکټر شي شاروخان بغیر له وقفې څخه کولی شي تر 15 کیلومترو پورې په منډه ولاړ شي چې دا هم د نوموړي په هکله یو جالب حقیقت بلل کیږي د شاروخان د خوښې کسان په بالیوډ کې دلیپ کمار او امیتا بچن دي چې نوموړی د ښو اړیکو درلودلو تر څنګ ډېر درناوی هم ورته لري شاروخان په مکتب کې د هندي ژبې په مضمون کې ډېر ټمبل و خو دا چې شاروخان په ماشومتوب کې فلم کتلو ته ډېر لیواله و نو نیا یې ورسره ژمنه وکړه چې که دای لوړې نمرې په یاد مضمون کې یوړې نو دای به سینما ته بیایي او یو فلم به پرې ګوري چې د هغه د نیا همدا ژمنه د دې لامل شوه چې هغه د هندي ژبې په مضمون کې تکړه شو او تل به یې لوړې نمرې اخیستې شاروخان په حقیقي نړۍ کې لاسکونو څخه ویره لري او دا ویره د دې لامل نه ده شوې چې د فلمونو په ثبت کولو کې هم هغه اس په نږدې نه شي د شاروخان د ټولو موټرونو نمبر 1555 ده نوموړی یاد نمبر سره ډېره مینه لري او په دې باور ده چې یاد نمبر د هغه لپاره ډېر ګټور او د ښه چانس نمبر ده او وروستۍ جالبه خبره د شاروخان په هکله دا ده چې د هغه اصلي نوم عبدالرحمن ده چې دا خبره هغه په یو تلویزیوني مرکه کې هم ومنله هیله ده چې ویډیو به مې د پام وړ ګرځېدلې وي که کومه نیوکه یا وړاندیز لرئ نو کولی شئ چې د کومنټ په برخه کې راسره شریک کړئ او همدارنګه که مو تر دې دمه چینل نه وي سبسکرایب کړی نو هیله ده چې درسره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ هره راتلونکې ویډیو تر ټولو مخکې تاسو ووینئ.